ترن ودون کو په هم ستړي مشه صفای صاحب جالب مسلو ته تاسو اشاره وکړه چې باور زیان منول شي خو بل اړخ بیا حکومت وایي چې زمونږ اراده بیا ټینګه ده زمونږ اراده بیا د فساد سره د مبارزې په برخه کې نشلی دون کې ده ځکه که وزیر یې که موین یې که رئیس وي هر څوک کوسی که پی پوشو چې فساد کوي نو دا بیا سرندولۍ ته معرفي کوو ښه بیلګه د بیلګې په توګه همدارې ښار جوړونې وزارت دوی یادوي آیا تاسو فکر کوئ چې بیا په مثبت اړخ هم کولی شي چې د خلکو باور راژوندی کړي چې دقیقا نو دلته هغه بیچاره مامور یوازې د فساد سره د مبارزې ذرهبیني عینکو تر لاندې نه راځي بلکې وزیر هم راځي؟ مهم همدغه ډیره مهمه خبره ده ځکه په ټول اصلت کې که مخکې تیر همدې وختونو ته وګورو همدا د جناب ډاکټر صاحب اشرف غني زموږ استاد رئیس جمهور د دې په وخت کې څو وزیران مونږ تاسو ولیدو چې هغې باندې همدغسې ادعا وشوله او د هغې نه بررسي وشوله هغې نه هغې ته دغه کیس یا هغه صاف سوتره اعلان شو چې کوم مشکل نه لري او بس ډېرې خبرې وې ډېر قومندانان راوړل شو او هغې باندې دوسیې جوړې شولې مګر بیرته خوشې شول دا په خپله د خپله د حکومت د مسؤلینو خاصا د جناب رئیس جمهور زه منم رئیس جمهور ته مونږ ښه احترام لرو یو کوی چې فکر دی که کوی چې کار دی خو د حکومت کې چې دې سره څومره خلک شریک دي زه فکر کوم چې صفا درست او پاک او په وطن باندې مین خلک هم شته خو استفاده جوی خلک هم د سره شته دي چې هغه نه غواړي چې خدای نخواسته د هغه خلک چې رښتیا قانون باید هغه باندې تطبیق شي قانون تطبیق هغوی هم فساد کوي دا معلومه خبره ده د فسادګر سره چې څوک لاس ونه لري یو عسکر چې په یو ځای کې پیسې اخلي هغه امیر داوزې ته ورنکي وه قومندانۍ ته لاړ شي وزارت داخله پله هیڅ وخت عسکر جرأت نشي کولی یو مامور چې د خپل رهبری سره ارتباطات ونه لري هیڅ وخت جرأت نه کوي چې هغه چا ته لاس ونیسي او د هغې نه رشوت واخلي تر څو پورې چې هلته د بل چا نه دا واقعه شوې وي حمایه شوې دا مونږ په خپلو سترګو لیدلي چې هغه خپله ویلي دي چې مونږ دا پیسې اخلو دا په کومه کومه برخه کې دا مونږ نه استعمالیږي دا حقیقت دی دا چې که ته څومره دې پسې ګرځي او رڼا ورپسې ګرځي دا نشي کولی چې پیدا کړي ځکه هلته به رهبري شکایت چاته کوي شکایت چاته کوي نو خبره دا ده که چېرته رښتیا د زموږ رئیس جمهور خاصتا چې هغه ده هغه غواړي چې دا خپل هغه اراده مضبوطه د فساد مخکې په یو عملي جنبه باندې واړي بیا دې وښي نړۍ ته بیا دې وښي دې ملت ته چې دا کسان ما ونیول او وظیفه مې د څارندوالۍ او محکمو ته ورکړه پولیسو او امنیتي ملي ته مې ورکړه دا دی دا دای جریان دی او دای سزا ده او په دې باندې دې ته د محکمه شو او دې ته یو کال دوه کاله یا هر څه چې وسی په هغه باندې دا په خپل جرم باندې ورسه چې خلک نور ته فند واخلي کله چې یو خوشی کیږي او ما غستا خبره که یو مامور بیچاره چې په دې یخ کې نه ګاز لري په 100 روپۍ اخلي په دې یخ کې ډوډۍ نه لري بچی لپاره د کلام پیسې نه لري یو ته 8000 مشور کوي بل ته 15000 ورکول کوي بل ته 10000 ورکول کوي چا سره د شپږ میاشتو قرارداد کیږي هغه به د وزیر او د رئیس خاص سړی وي هغه مامور چې دوه کاله 15 کاله 10 کاله پاک خلک چې په دې تجربه لري په دې ادارو کې کار کړی دی په سیستم پوهیږي په خدای قسم ګوره په هر وزارتونو ته چې موږ ځو یو عادي مامور زموږ د وزیرانو نه ډېر زیات پوهیږي ښه تحلیل کولی شي ښه کار کولی شي ولې متاسفانه په وړو خبرو محکمه کیږي یا د فساد په نامه دغه وظیفه نه لري کیږي هلته به څوک چې رئیس بنوي راغلی موین بنوي راغلی وزیر بنوي راغلی هیڅوک تر اوسه پورې ما ونه لیدل چې هغه په خپل وظیفه کې هغه د وظیفوي مسؤلیت ولري همدغه مسلې دي چې فساد ته لار جوړي که ته یو چا سره قرارداد کوي یا څوک راځي په یو اداره کار کوي هغه مطمئن اوسي چې زه دلته کار کوم هیڅ وخت فساد نه کوي همدا مسلې دا څو مسلې دي چې دا زموږ د حکومت په ارادو باندې منفي تاثیر کوي هغه نه پرېږدي چې تر څو پورې هغه اراده ولري او دا ویو چې ټولو د 40 کاله کېږي چې په همدې وکیاستو چې د وطن امنیت دپاره د امنیت د وطن د اقتصاد دپاره د خپل هیواد د خلکو د کاریابۍ او د تعلیم دپاره باید مونږه په ارادو باندې لاړو په ارادو هیڅ نه کې مونږ باید عملي خلکو ته وښو تاسو لاړ شئ یو ریاست د پاسپورټ وګورئ څومره ته فرق پکې دی ټول زمونږ د افغانستان خلک افتخار کوي یو رئیس دی په هغه ځای کې دغسې مخلص خلک پاک خلک په هر اداره کې وټاکل شي چې هغه مطمئن او د ملت او د خپل خلکو او د خپل هیواد او د خپل حکومت سره هغه قسم وکړي چې زه به د خپل وطن او د خلکو په خدمت کې یم زه به رشوت نه اخلم زه فکر کوم چې مونږ کولی شو د ټول فساد مخه ونیسو یوازې هو نشي کولی چې خارجیان راشي خارجیان هغه یو اداره جوړه کړي د فساد په مقابل کې چې دوی به د فساد مخنیوی کوي او زه مسلمان یم منظم کوم او افغان یم
او زه بیا فساد کوم او بیا رشوت اخلم او بیا د افغانستان خلاف کارونه کوم دا به دانه افغان دي زکه به نه پیګم چې په کومه سات به سره سره خبرې وکړي ولی کوي تاسو ترڅو په پوری در پدارستو دا وطن به در پدری نه په په وزیر اعتماد پات شو نه په مامور اعتماد پات شو نه په پارلمان مشران د ولس نمائندگانو باندې اعتماد پات شو په چا اعتماد وکړي اصلي علت بیا دا دی چې په کاذب ډول باندې سړی موقف تر لاسه کوي مثلا که زمون د وکالت مسله را مطرح کو وکیل څنګه راغلی دی د پیسو په بدل کې راغلی نو وکیل ته به خبر ده چې خپل پیسې خو بیا راټولوي کنه غو پیسې چې ورکړي دغه پیسې خو باید راټولې کی دویم کله چې وزیر معرفي کیږي لومړی ولسمشر ته نو ته به خبر ده چې لډیرو چینلونو څخه باید ولسمشر ته ورمعرفي شي هغه چینلونه بدون لشک چې هم سیاسي رشوت وسکا اخلي او هم مادي رشوت وسکا اخلي کله چې بیا پارلمان ته دغه وزیر راځي تاسو خو ګورئ چې څه ډول معاملې بیا تر سره کیږي چې حتی په تشنابونو کې د پیسو د راکړې ورکړې مسله په خپله د ولسي جرګې غړیو دا مطرح کړه چې د وزیرانو په مقابل کې دا ورکول کیږي او کله چې بیا وزیر راځي وزارت اخلي نو کله چې بیا رئیس مقرر کیږي طبیعي خبر ده چې رئیس په کومو چینلونو کومو چینلونو لاندې لارس کې راځي چې بیا وزیر ته هغه پیسې بیرته راووزي چې د په پارلمان کې لګولې دي او دلته ریاست جمهوریت پورې د معرفي کېدو په حال کې راوستلې نو بیا په ټوله کې سړی ویلای شي چې هر پاک سړی کدي وزیر په توګه راولي هر پاک سړی کدي وکیل په توګه راولي هر پاک سړی کدي رئیس په توګه راولي لومړی خدا دغه مقام نشي ترلاسه کړی دویم کای ترلاسه کړ دا مجبور وي چې باید پیسې ورکړي نو چې پیسې ورکړي سیستم طبي د اجازه نه ورکړي پاک کار مهمه هم دا خبره ده مونږ تاسو ګورو زه په دې باندې صحیح ده چې خلکو ډیر پیسې مصرف کړي دي څو زه په درې کټګوري باندې خپل ټول وکیلان هغه تشریح کوم تاته ما لیدلی دوی سره ناس یو هغه خلک دي چې هغه صرف نه استعداد لري او صرف یو خپل نامه د پرغلی د پارلمان چوکۍ نیول ده او د خپل همدغه فساد پر پیسې لګولې دي او د خپل فساد کولو یا د فساد زمينه یا مخکې چې د فساد کړی داغه د پټوړو پر راغلی دي یو خلک دي چې هغه تباور وکړه که پیسې لس مصرف کړي که سره مصرف کړي خو هغه سره یو ملي احساس دی او راغلی دي چې باغې ځکه د خپل ملت او د خپل خلکو نمائندګي وکړي داسې خلک هم پکښته ده چې خلکو رای ورکړي ده دوه روپۍ هم نه دي مصرف کړي لس روپۍ هم نه دي مصرف کړي خو خلکو اعتماد پرې کړی ده په برنامه باندې اوس دوی څنګه رول ادا کړي لکه دا تاسو چې ویلې چې اعتماد باید څنګه راولي چې هغه شخص چې هغه هم تعلیم او هم استعداد هم برنامه لري څنګه دا د یو ریاست د یو سیستم ریاست ته تلته ولويږي چې په ماغه سیستم کې دا کار کوي د افغانستان د خلکو او د افغانستان په ګټه باندې شي دا چې په پارلمان کې به پیسې تقسیم نه کیږي هغه خلکو پیسې تقسیم کړي لکه تا چې ویلې او وري نه کې دانش کول هغه پوسټ ورسیږي نو دا به هم د سپاتي وسی ځکه دا پیسې نه لري الته موږ دکانداري او تجارت روان دي کچیرته دغه خلک چې د افغانستان لپاره او د ولس لپاره په یو خاص احساس باندې راپورته شوی او پارلمان ته لاره پیدا کړې او دوی د ملي ګټو په خاطر باندې په غیزه کې یو ځای شي او دوی برنامه جوړ کړي چې هم تغییر راوستل شي دا مبارزه ده رشوت خور او فساد کننده کدا څومره قوي شي که څومره زوره ورشي خدای ته خپل وجدان او نفس هغه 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 په دې باندې منفي داغه په چهره باندې داغه په ټول سیستم باندې منفي تاثیر کوي خو کله موږ د سیوري نه لاشو په افغانستان کې و چې جبران صاحب زما دوست دی باید ته راي ورکما ورکه کپی کنه پیګه د ترای ورکم خو پیسې لري ورکه سبای دی راکه کینه ما سبا ماته مصرف راکې د موټر یو څه خرچه راکې راته یو ګارد راکې راته دا کوم مثلا ټولز مونږه دا په ټول افغانستان کې خراب شوی کچیرتم د غزوانان او د خلک چې په حساب رښتیا سره ډیر ټوټ شوی دوی نه په پارلمان کې او دوی یو خه قوي ټیم جوړ کړي هر څه تغیر وصل شي هیڅوک په افغانستان کې تر فساد هم بینش کوله هر وزیر برغواړي او راضی به او کچیرته رانغه بهاري نکړه به دا سلبي صلاحيت کی سلبي صلاحيت معمولی د بیګاز تلویزیون تناستم جناب رئیس د پارلمان هغه په فیصله وکړه د ولسی جرګې چې سلبي صلاحيت ک مګر بل لاجوګي و چې نه دا سلبي صلاحيت کی کنه څو خبرې وکړلې یعنی دغه تفاوتونه فرق به نه وسی مکمل باید په یو اواز سره د ملي ګټو لپاره یو فیصله وشي باغې موږ ډیر اعتراض نه لرو په پارلمان باندې ځکه د پارلمان د وزارت خبره ده خو ول منتظر کیږو مونږه هم د وزیر د خوانه منتظر کیږو هم د دغه پروسه ډیره جالبه ده یو خوب اکثره وزیران سرپرستان دي
او سرپرست وزیر نو هغه صلاحیتونه بیا نشي ایمالولای چې یو برحاله وزیر چې د خلکو له استازو له لور څخه رایه اخیستلی او په ډیر جرأت او متانت سره راغلی اوسي، نو طبیعي خبر ده چې سرپرست دا کار نشي کولای. بیا سرپرست چې سلب صلاحیت چې دا خو مبیحي په وزارت کې یو ډول بې باوري رامنځته کړي که نه، او خدمات به بیا ټکني شي، خصوصا د صنعت او د سوداګرۍ په برخه کې. تاسو د سرپرستانو په حالت کې څومره له ټکني حالت سره مخ اوسئ مخ وایه، او اوس چې سرپرست بیا سلب صلاحیت شوی دی، نو تاسو به کومه تمه ولرئ؟ ګورئ، همدا مسله ده چې خپل کم کارونه یا کم ارتباطات چې د وزارت تجارت د صنایع او تجارت پورې لري، دا په خپل ذهن د وزیر هم خرابېږي. څوک چې په کومو ادارو کې د وزیر د خوانه مقرر شوی دی او هغوی د هغې په مقابل کې نور خلک لري شوي دي، دا په خپله په وزارت کې یو جنجال جوړوي. د هغې نه چې کم صنعتکاران یا سرمایهګذاران چې هغوی تل د خپلو کارونو د ده کې هم ټکنۍ راځي. خو زه تاته یو خبر کوم، په افغانستان کې الحمدلله دومره بااستعداده استادان په اقتصاد او په تجارت او په بزنس او په ټولو برخو کې شته دی. زه جناب وزیر صاحب ته ډېر احترام لرم، خو زه دا یو خبره کوم چې مونږ ټول سرپرستانو خراب کړی استو، او ځکه صلاحیت نه لري، کار نشي کولای، مطمئن نه دی په دې چوکۍ باندې. هغه کم یو شخص چې هغلته مطمئن رایې اخیستې اوسي، هغه ډېر کارونه کولای شي. په دې شل کلو کې مونږ لیدلی چې هر څوک د افغانستان ته وارداتي وزیر راغلی، هغې د افغانستان د خلکو د ملک په ګټه کار نه دی کړی، پیسې کده پیدا کړي، دې باندې زه اعتراض نه لرم، ولی په دې باندې لرم. مونږ لیدلی دي چې خلکو پیسې پیدا کړي، دې ځای تښتولي، په امریکا او په اروپا او چې په کوم ځای کې د ژوند لرو هلته یې ځان سره وړي. دې دپاره نه دی راغلی چې زه افغانستان ته سیستم جوړ کړم. 50% اوس هم مونږ وایو چې آیا په افغانستان کې بل جناب رئیس صاحب جمهور داسې یو ځوان نشته چې هغې دلته د اوس خو الحمدلله دکتوري زمونږ د خلک ردي، شل کلو کې چې خلک پوهنتون کې اوس دکتوري اخیستي، په نړیواله سطحه د افغانستان د جغرافي موقعیت نه خبر دي، د افغانستان د زراعت نه خبر دي، د افغانستان د صنعت نه خبر دي، هغې ته صلاحیت ورکوي، هغه کې ورته وګمارئ چې هم پارلمان ورته رایه ورکړي او هم د ده په خوا کې د وطن دپاره کار وکړي. که چېرته اوس به وګورو مونږ تاسو، خو جناب وزیر صاحب صنایع او تجارت د بانکي مشاورو په ریاست جمهوری کې د هغې ځاینه راغی وزارت تجارت ته. زه بیا هم درته قسم خورم که زمونږ تیر وزیرانو ته، که زمونږ یوه موهینې ته چې مخکې د دینه موهینه وه، هغې ته دومره سپورټ ورکړ شوی لکه دته چې جناب رئیس صاحب جمهور ورکړی دی، مونږ به په دې حالات کې نه وو. که یو موهین ته، یو رئیس ته جناب رئیس صاحب جمهور دومره صلاحیت او دومره سپورټ ورکړي چې دا څه وکړي، مونږ د دې حالات نه په یو کال کې وتلی شو. هم تجارت هم سمیږي، هم سیستم صنعت هم سمیږي، او هم ټول مسایل چې کوم زمونږ په اقتصادي برخه کې د تجارت سره اړیکې لري دا ټول سمیږي. ولې متاسفانه بعضې خلک چې هغوی په دې باندې پردې اچوي د خپل شخصي ګټو په خاطر باندې، د یو چانه یا حمایت کوي یا وایي چې دا ښه سړی دی یا ښه سړی نه دی، دا به غلطی. مونږ د چا په ما مخکې تاسو د ټولو هغه انساني کرامات احترام لرو، ولې مسؤلیت ته مونږ مقابل کې د دې ولس ته جواب ورکوو چې دوی مونږ ته مشران وایي چې زه د دوی سره کینو چې څه طرحه لري، دوی د مونږ نه غواړي څه پیشنهاد لري. د افغانستان د صنعتکاران 200-300 کسان اوس هم په پارکۍ صنعتي کې لس کاله وشو په کرایه کې دي، د خدای په لاس 4 بجې برق ځي، په 1 بجه د شپې راځي، 2 بجې د شپې راځي. ولې په دې باندې کانفرنس نه جوړوو؟ یوازې نو صفای صاحب دا هم نه دي چې وزیر دې راشي، پیسې دې وخوري، پیسې دې فساد کړي، خپل په ګټه باندې د کار وکړي او بېرته لاړ شي. دا هم فساد دا یو اړخ ده چې په هغې برخې کې چې کار باید وشي هغه کار ونه شي. مثلا تاسو د فابریکو مسله یې رایاده کړه، اوس فابریکې باید تولید وکړي، فابریکو ته برق نشته، دا د چا مسؤلیت ده؟ خو بالاخره راجع کیږي وزارت ته. ځای فابریکې باید تولید وکړي، فابریکه ځای نه لري. نو آیا تاسو فکر کوئ چې یوازې اختلاس د پیسو اخیستل، د پیسو بې ځایه لګول دا فساد ده که نه؟ د کار نه کول هم فساد دی. ما مخکې تاسو ته ویل، هر افغان چې هغه ځان ته افغان وي، د یو دهقان نه نیولې تر تجاره پورې، د یو جوالي چې دا کراچۍ چلی د هغې نه نیولې تر تجاره پورې، د یو عسکر، یو مامور نه نیولې تر رئیس جمهوره پورې، که په هره برخه کې د افغان مسؤلیت لري او دلته کاروبار لري، د افغانستان مقابل کې او د خلکو مقابل کې مسؤلیت د خدای په نیز او د وطن په نیز لري، باید پاک احساس باندې ودرېږي. که چیرته نه ودرېږي نشي کولای. مونږ لیدلی دا اوس په داستا خبرې ته راځم، په ډیرو ادارو کې مې لیدلی یو شخص،
یا د سیاسي فشار نه، یا د قومي فشار نه، یا د چا د شناخت نه راوستلی یو ریاست یو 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 رتبه ورته ورکړل شوې ده، ولې نشي کولی چې خپل هغه ریاست وپېژني؟ نشي کولی چې زما زه راغلی یم په دغه ځای کې، آیا دا زما د خپل چې دا ما تعلیم کړی دې پورې تعلق لري که نه لري؟ آیا زه په دغه برخه کې د خلکو نه د مامورین چې سل دوه سوه راسره کار کوي دنه زه کار اخیستلی شم؟ بالکل، هغوی په څه تېروي چې تر څو پورې د خپل کړنو د ناپوهۍ دپاره باید مشخص کسان خپل لاولې خوا کې کښېني چې د ده کومې کړنې دي هغه خپل د مامورین ته هم افشا نه شي، او نه ولس او نه هغه خلک چې د خلکو مقابل کې پاتې کېږي. نو اولین کار زموږ په ټولو ریاستونو په دولت په ادارو کې دا دی چې باید وزیر او معین او رئیسان خپل کسان وګماري چې خپله نه پوهېږي. دا حقیقت دی، که چېرته دا پوهېږي. ګوره مونږ نه وایو چې جناب رئیس جمهور ځکه خلکو چې دویم مفکر دی، خو ولې یو خبره مهمه دا ده چې باید د خلکو نه د خلکو د مشورو نه کار واخلي. هغه خلک چې هغه یو سیستم جوړولی شي د افغانستان دپاره، او هغې ته باید دوی اعتماد ورکړي. یوازې دې ته اعتماد ورنه کړي چې یو څوک په تلویزیون په یو ځای کښېني او صرف د رئیس جمهور د خوشحالولو د خاطره د حکومت تایید په خاطر باندې هلته خبرې کوي. نه، هر افغان مسؤلیت لري، باید هغه خبرې چې د ګټې خبرې د ملک او د خلکو د اقتصاد او په دې په ګټه هغه باید تایید شي. که هغه هر څوک وي، که هغه زاره وي، که هغه ازبک وي، که هغه هر څوک وي، دا به نه چې زما یو پښتون یو زه به هغه تاییدوم، بیا وطن جوړېږي. او که چېرته منفي کارونه کوي باید مطلق وویل شي، رئیس جمهور ته وویل شي، کابینې ته وویل شي، کانفرانس پرې ورکړل شي چې ولې زما بر په پارکۍ صنعتي کې څلور بجې ځي او ته یوولس د هغې دپاره کانفرانس د خلکو چیغې والې کانفرانس نه راغواړو؟ ولې د یو چې دوه سوه فابریکې په پارکۍ صنعتي کې په کرایه ځایونو کې زرو نه نیولې تر لس زره ډالر پورې خلک کرایه ورکوي، هغې دپاره کانفرانس نه راغواړو؟ په یو شپه کې زه په همدې په خپل ځان باندې اعتراض کوم، زه په خپل صنعتکار باندې اعتراض کوم. په یو شپه کې چې نن پارلمان یا ولسي جرګه د وزارت یا وزیر سلب صلاحیت وزارت نه ده کړی، وزیر سلب صلاحیت کوي، او دا اوتوماس سبا ته کانفرانس غوښتل کېږي او په هغې ځای کې د وزیر حمایت کېږي او د پارلمان په ضد خبرې کېږي. پارلمان خپل مسؤلیت دی، ولې په ضد خبرې وکړو؟ دوی پوهشه، دوی پوهشه زموږ کار څه دی؟ مونږ دپاره یو وزیر په کار دی، که دا وي که بل وي، مونږ د دوی په منځ کې څه کار لرو؟ چې مونږ ته کار وکړي، زموږ مشکل حل کړي، زموږ د صنعتکارانو خبرې واوري، د افغانستان دپاره کار. یوه مسله به ځینې داسې یادوي چې نه پوهېږم چې د کوم حده پورې به رښتیا وي، ځکه چې باور ما مخکې هم ویلي چې واقعا په ټولو اړخونو باندې زیانمن شوی، که هغه اجرایوي اړخ ده، که هغه د مقرني اړخ ده، که هغه د قضایه اړخ ده. ځینې کسان داسې وایي چې د پارلمان ګټې په خطر کې وي، د وزارت د وزیر په وجود کې، د وزیر په وجود کې د پارلمان ګټې ځکه په خطر کې وي چې د پارلمان د غړو د هغو غړو چې فساد یې کوو د هغو غړو سره یې بوجۍ یو ځای نه نیوله، د بوجۍ خوله یې یو ځای نه نیوله، نو پارلمان دا کار ځکه وکړه. اوس دقیقا سړي ته شک پیدا کېږي چې هو پارلمان دغه ډول د فساد ارادې درلودلې او وزیر ورسره په یوه لار نه ته، که وزیر رښتیا بې کفایته و او فاسد و او د پارلمان استجوابیه غونډو ته، د معلوماتي غونډو ته نه ورته، او له فرهنګ نه بیخي بیګانه، او د پارلمان یوه لویه نیوکه دا ده چې نه په پښتو او نه په دري باندې وزیر پوهېږي. وزیر نو ځکه د ویلو لپاره څه نه لري، او وایي چې اجازه راکړئ چې نوره په انګلیسي درته څه ووایي. زه فکر کوم دوه برخې دي، یو همدغه د فساد برخه ده. فساد برخه کې زه دومره مطمئن نه یم چې وزیر به فساد کړي، هغې دپاره هر څه امکانات برابر دي. او په وزارت تجارت کې د فساد په برخه کې بغیر د توضیح د برګ نه یا د بعضو غټو پروژو نه چې کومې پروژو باندې انټرنیشنل یا په نورو باندې کار کوي په هغې کې فساد وکړي، خو هغه ته دومره زه فکر نه کوم چې ده به پکې فساد کړي. زه راځم پرون بښنه غواړم، زه راځم پرون یو له استازو د وکیلانو سره ما بحث درلوده په همدې میز کې. ده ویلي چې وزیر د لویو پروژو د قراردادونو د ترلاسه کولو لپاره څکه هڅې کوي، خپلې کمپنۍ او خپل شرکتونه لري او لویې پروژې له همدغه ادرس نه غواړي واخلي. دویم دا چې داسې کسان یې راوستي دي وزارتونو وزارت ته چې که دای سبا هم نه وي هغه پروژې یې تر یو وخته پورې د دوی له لوري نه دوی ته ورکړل شي او کار پرې وشي. د هغوی ریسرچ زه منمه چې هغوی به په دې باندې ریسرچ کړی او اسناد به برابر کړي او ټول به یې کړي، خو څومره چې زما فکر دی او څومره چې مونږ ناسته لرو ورسره فساد باندې زه نه پوهېږم چې دا به فساد وکړي. ولې د قراردادونو دپاره دا د هر وزیر په هر ځای کې تاسو لاړ شئ وګورئ، مخکې شارسازۍ وزیر، د مخابراتو وزیر، په هره برخه کې دا په خپل چینلونه لري او هماغه چینل را مخکې کېږي او هغې سره قراردادونه کېږي چې دې ته بل خوانه او په بل نامه باندې او په بل ځای کې په بل ملک کې دې ته هغه پیسې ورته ورورسېږي. دا شته، دا هېڅفساد نه ده په خپله خبره، که چېرته اوسي که نه. دا د هغوی نظر دی، زما نظر نه.
په چې ما د تعلیم او یا دغه د اسناد چې باید پارلمان ته تللی چې هغه مطالعه کړو دا غنه ورسته راي رد ورکړو یا منفی یا مثبت راي ورکړو دا صحیح ده چې باید اسناد باید ورکړو ولې ورنه کړ شو مقرره شاید وکشوي وي دا شوي دي مقرره چې بعضی ریاستونو کې یا په بعضی ځایونو کې شاید د بکړي وسی خو زه نه پیګم چې دوی د خپل فساد لپاره پیدا کړي او کده وزارت د جوړولو لپاره پیدا کړي په دې دوه برخو کې زه دومره د غنیما ځکه مطمئن نه یم چې دا به لاس به فساد نیولې ولی که سیستم یا کوم کمپنی سره د نور خوانه قرارداد یا کوم سیستم جوړ کړي نو هغه کیدل شي هغه د پارلمان دا غوي نظر دی زما نظر دا دی چې شخصا لکه نور وزارتونه چې راسن په فساد کې لار لري دومره به دا نه وي کړی ځکه د لپاره هر څه امکانات برابر دي یوه بله مهمه مسله تاسو ته احساس کړی نه ده چې په 1900 کالو کې پخواني ولسمشر او اوسني ولسمشر نور نو ذاتي پر خلکو باندې باور رښتیا له لاسه ورکړی ده هر یو کس چې د وزیر په توګه د معین په توګه دوی معرفي کوي او ده ته ملایک ور معرفي کېږي سبب یا دغه ډول حالت سره مخ کېږي چې ولسمشر وایي چې دا مې څه وکړ ایا تاسو فکر نه کوئ چې دغه احساس رښتیا هم شته چې ولسمشر نو ذاتي پتنګ دل څوک باید پاک کسان ما را پیدا کړي او هغه پاک کس د وزیر او د معین او د چارواکي په توګه وګوماري زما فکر رښتیا هم د افغانستان وزارتونه ټول سیاسي وزارتونه دي باید سیاست یا نور هغه خلکو ته ورخ شي د سیاسي یا د خپل ریاست جمهوریت معرفي کوي ولی په افغانستان کې یا نړۍ تفاوت فرق څه دی فرق دا دی که چیرته یو وزیر په یو اداره کې کار نشي کولی په افغانستان کې باید هغه اعلان ته ورکړي ځوانان شته ما تاسو ویل چې ډاکټورا په ډیرو برخو کې شته زموږ افغانان پاک خلک شته د افغانستان لپاره برنامې لري په دغه ملک کې رالوی شوي دي په دغه ملک د جغرافي موقعیت نه خبر دي دغه د ترانزیتونو نه خپل خبر دي د سند نه خپل خبر دي دغه خلکو ته که چیرې دا اعلان وکړي وزارتونه تنه دي پورې نه شي کده جناب وزیر صاحب وې د رئیس جمهور خوخه وینو هغه سړی بالتزي او کده ډاکټر صاحب عبد الله خوخه وی هغه سړی بالتزي په دې باندې دوی پرشتیا سره ولس هم په دوی باندې نور اعتماد لاس ورکړی تاسو نشي کولای خو به راځي بل لارو ګورو افغانستان کې اوس خلک نشته اعلان ورکړي وزارت تجارت لپاره څوک راځي که هر سیاسي برخ سره زموږ رئیس جمهور یا چا وعده کړی چې وزارت تجارت درکوم خو په هغه کې دا بخپله مار جناب رئیس جمهور ته ګوره په دویمه هفته باندې د سارندوالۍ باندې بحثو چې ما دا پیشنهاد ورته وکړ چې په تیر حکومت کې موږ مشکل لرو چې وزیر به یاد سیاسي لحاظ نه یا به د قومي لحاظ نه یا به د کمخوانه معرفي شوی و په هغه ځای کې نشو کولی چې خپله اداره وچلی معین او وزیر درې میاشتې مونږ جرګې کړي دي مشرانو پکې جرګې کړي دي وزارت تجارت کې نمونه نه اخلم درته وزارت تجارت کې معین او وزیر ورانو درې میاشتې خلکو جرګې کولی چې جوړې کړي په ریاستونو کې همدا ما په خپله درته ویلې چې آیا راځو چې قانون هر څه واضح بالکل بالکل دا ما ورته ویلي په دویمه هفته باندې چې کله د تالیف او د مراسمو نه وروسته چې زموږ ملاقات و ورسره په دې کې ما ورته دا خبر پیشنهاد کړی او بیا کله وزیر د معین خبره نه وزیر خبره معین نه مانی د معین رئیس نه مانی ماموري نه مانی هر یو ته یو بدماش جوړ شو چې ته مالري که زه نه مشل کو دا یو چانه راغلی د سیستم ته تغییر ورکړه په 15 کلونو کې آیا همدغه مثلا نور هم راونه پړسیدله نور بالکل نه شو بالکل اوس بکنه وړم یو له وزارتونو څخه مثلا د اوبو او برښنا وزیر دی ولسمشر لوري لری شو او د فساد تور پی ولګیده خو اجرایی ریاست هغه وسط خپل مشاورې ک بل اخر د انتخاباتي ټیکټ یو مهم غړی بیا تری جوړ ک تاسو فکر نه کوئ چې دلته باور امدغه مسلې زیانمن کړی چې یو اړخ باندې تور لګول کیږي بل اړخ به دغه حمایه کوي نو دا خو بیا تقریبا حق حقدار ته نه رسی زه شاهدم په یو وزارت کې هغه نوم درته نه اخلم دوه موینان رئیس جمهور تقریبا درې کاله مخکې صلاحیت تی واغس وزی تا سکور تلاشی اوی دا غیز این راغل محترم ڈاکٹر سیب عبدالا کورتا آل دا غیز را تاہود دو که یا غیز تاوی لاغا ورتا جزی لاشی پا خپل موینیت که کلی تا سوی چوک نشی لیر کولی آیا نو بیت سنگ ریز جمهور پا دو بانی اعتماد وکی آیا بی آغا دا خپل ولس دا پارا کار وکی که بدماشی وکی شما چوک نشی لیر کولی مونگ دو بار خو باندی کار کرده پا افغانستان کی یو هاگا سیاسین خلق چې هغه هیڅ استعداد نه لري راوستیم دی په ادارو پر ریاستونو کې مقرر کړي او بخه او یو هغه خلک چې هغه د یو سیاسي د یاد رئیس جمهور او یاد عبد الله د خوانه راغلي چې زمونږ د ټول ولس پیشرفتونه ټکنې کړي دي
ما بخ ما ته خبره ته تکمیل نکړه جناب رئیس جمهور مونږ سره وعده وکړه چې هر وزارت د پاره کدا سیاسيونو لخوا ماته معرفي کیږي هغه ته به لس پنځلس کسان ماته معرفي کیږي په پنځلس کسانو کې به زه د هغه تعلیم د هغه تجربه د هغه تعهد د افغانستان د پاره د خلکو د پاره هغه به ګورم بیا به زه تاییدوم او هغه به وزارت ته ورکوم ولې متاسفانه په ډېر وزارتونو کې ونه شول. یو بله مهمه مسله هم غواړم پوښتنه وکړم په لنډو وخت هم لنډ دی، آیا تاسو فکر نه کوئ چې د دې وزیر زر ګمارېدل او زر لرې کېدل یا زر متهمېدل او زر یې سلبي صلاحیت کول او زر یې شړل د دې تر شا آیا یو ډېر مهمه مسله هغه نه ده چې په ټاکنیزو کمپاینونو کې دوه مشرانو خورا زیاتو کسانو ته وزارتونه وعده کړي دي او په همدغه پنځه کلنې دوره کې باید هغه وزارتونه باید وعدې عملي شي؟ احمد راوله وعده مې ورسره کړې وه چې وزیر وم د درې میاشتې وساته، درې میاشتې بیا دې جواب کړه یا د پارلمان له لورې یعنی استجواب کړه استیضا کړه او رد صلاحیت ورکړه بل کس راوله او که بله لاړ یو تور پې یو تور پې ولګوه ستاسو باور کوي چې همدغه علت به هم وي؟ بالکل دا علت هم دی او دویم علت زما په نظر باندې وزارتونو لرې کول او په مقررول دا دومره مشکل نه جوړی په افغانستان کې. مشکل اساسی نقطه په زمونږ په ټولو ادارو کې دا جوړی که رئیس یا معین یا وزیر مقرریږي هغه خپل سیستم ټول مخکینی لرې کوي چې هغوی لس کاله پنځه کاله څلور کاله دوه کاله تجربه لري په سیستم باندې اوس پوه شوي دي او هغه کولای شي وزارتونه یې وزیر دي تبدیل شي راځي شي خو دوی متاسفانه سیستم تبدیلوي. کله چې صفای صاحب بخښنه غواړم ستاسو ډېر پخوانۍ خبرې ته یو ځلې ورځم چې تاسو ویلي چې لس کاله دولس کاله پنځلس کاله یا هی ښایي تر ننه پورې هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت حمایوي پالیسي نه وي جوړه شوې ځکه چې د وزیر تګ راتګ د دې سبب شوی چې په پالیسۍ باندې له سره کار پیل شي. تر اوسه پورې دا نن چې جناب محترم اجمل احمدی په وزارت تجارت کې دی او اولین وزیر په نوي په تیر حکومت کې جناب کاظمي صاحب و د هغې نه نیولې تر اوسه پورې چې هر وزیر راغلی هغې ویل زه پالیسي جوړوم دا اول د وزارت دپاره. کله چې وزارت کې نه په ټولو وزارتونو کې دا ده کله چې پالیسي جوړې پالیسي د چا نه نیسي چې هغه خلک چې د ده په تبه نه دي باید لرې شي هغه پوهېږي که نه پوهېږي باید نوی د ده خلک باید راشي وګمارل شي. نو د دې مهمه پالیسي اول دا په ده کار وکړي وکړي چې ځان دپاره سیستم جوړ کړي د هغې نه وروسته که کار کوي که نه کوي که دا په خارج کې وي که په کور کې وي که په هر ځای کې وي نو دا د افغانستان ټول صنعت او خلک او دا اعتبار یې دا زیانمن کړي. مننه کوم په همدې هیله چې رښتیا هم دغه مسایل د له منځه لاړ شي او د افغان د بقا او د افغانستان د بقا لپاره څکه رښتینی کار وشي. صافي صاحب نه هم مننه کوم، له تاسو نه هم تر بیا هم په اعلی سپارم. ښه ورځ وکړئ. Thank you.